زماډیرو قدر منو عزت منو پت منو د اسلام په شایسته دین را شریکو مسلمانانو ورونو الله جل جلاله وعم نواله وعز اسمه په دغه مبارک آیات کې هغه کسانو ته دا حکم ذکر کوي دا مسله ورته یادوي چې څوک دعوه کوي چې زما د الله پاک سره مینه او محبت دی الله د الله ذات پر ما باندې ګران دی هغه کسانو ته الله رب العزت حکم کوي پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته الله تعالی وایي قل ورته ووایه ای حبیبه ای پیغمبره دې خلکو ته زموږ یو څه مفسرین د دې خلکو تخصیص کوي په مشرکینو باندې یا یو څه خلک د دې تخصیص کوي په اهل کتابو باندې خو به هر حال حکم عام ذکر دی ووایه ټول انسانیت یا ووایه قریشو ته چې تعمیم د حکم وسی دا پرشه دی ووایه دې خلکو ته ان کنتم تحبون الله کچیری رشتیا تاسو یاست دا دعوه کوي چې زموږ مینه او محبت په زړه کې د الله پاک سره سته د الله پاک سره زموږ مینه محبت سته په زړه کې فتبعونی نو زما تابعداري وکړئ د رسول الله طریقې په ځان کې راولئ د پیغمبر علیه الصلاة والسلام سنت اتباع سنت د الله تعالی سره مینه دا تر هغو کې دای نسی چې یو سړی په خپل ځان کې د پیغمبر علیه السلام خویونه د پیغمبر علیه السلام اقوال د رسول الله اعمال د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم افعال فزان کرانه ولي دا الله پاک سره مینه دا موقف د فر اتباع د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې قل ان کنتم تحبون الله فاتبعونی ای پیغمبر دی خلکو ته ووایه کچیر تاسو رشتیا د الله تعالی سره مینه لری د الله ذات در باندې ګران وی د الله کتاب در باندې ګران وی د الله قانون و نظام دا در باندې ګران وی د الله تعالی وحدانیت دا رشتہ منی الله واحد لا شریک بولی فتبعونی بیا نو زما تابعداری وکړئ د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تابعداری چې چا نه کړي د الله تعالی سره د هغه چا مینستنه په خوله باندې خوای مینه چشته وای محبت چشته وای محبت په انسانانو کې دا میلان القلب الی الشی محبت په انسانانو کې دی ته وای په حیوانانو کې دی ته وای چې هغه زړه یو یو شی ته مائل شي فزړه کې شی خوښ دا اته محبت وای کچیر ستاسو د الله سره مینه محبت وی بیا به د رسول الله طریقې په ځان کې په اولاد کې په کور کې په محله کې په شار کې په علاقه کې په ملک کې دا راولي دا به راولي خبر ډیر اسانه ده ډیر وساده ګور د حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره مینه کول بس دا د الله پاک سره مینه ده
د پیغمبر علی السلام د سنت سره، د رسول الله د اقوال سره، د رسول الله د اعمال سره مینا کول د الله پاک سره مینا ده، بس د الله سره محبت دی. دوی خبری بیا ور سره راځي چې د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم مینا سړی پزړه کې پیدا ک، د رسول الله اقوال پر بدن باندې عملی ک، د هغه سنت په بدن کې را ژوند ک، دغه سړی سره بیا الله تعالی محبت ک، یحببکم الله، الله بدر سره مینا وی، د الله پاک مینه بیا زموږ سره کول، دا خو نو بیا غټه سرخروی ده، غټه خوشحالی ده. ګورې دویم، ویغفر لکم ذنوبکم، الله به در معاف کی و به بخشی تاسو ته گناهونه ستاسو. د رسول الله په طریقو کې دوی خبری مشت الله کوي، یو الله وایي که تاسو د رسول الله سره تابعداری وکه، د هغه سنت می را ژوندی که، الله پاک به در سره مینه وکي. دویمه خبره دا کوي چې الله پاک به ستاسو ګناوې در معاف کړي، ګناهونه به مو در وبخشي. الله پاک هغه ذات دی، والله غفور الرحیم، چې الله بخښون کی هم دی، مهربان هم دی. د الله پاک مهرباني، د الله پاک مغفرت، دا که د ټولې دنیا مخلوق سره یو ځای سي، د دې رحم شفقت مهرباني سره یو ځای کی، د الله تعالی د یو سکینډ رحم پر دې ټول باندې زیات دی، دومره رحیم او کریم ذات دی الله تعالی. خو د الله پاک رحم، د الله تعالی مینه زموږ سره ګوري، دا موقوفه د فردی چې د رسول الله اتباع کوو. د پیغمبر علیه الصلاة والسلام طریقې به په ځان کې راولو. اسانه خبره راوړم، اسانه خبره چې په ذهن کې میراث. حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي، کل امتی یدخلون الجنة الا من ابا، زما ټول امت جنت ته داخلي، ټول امت. منګر نه هغه څوک نه داخلیږي چې په خپله یې منع وکړه چې جنت ته نه ځم. داسې لیونۍ به نو څوک وي چې جنت ته یې در لاس نیولی روان کړی او دی نه ورځي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي، دا د رسول الله د خولې الفاظ دي، کل امتی یدخلون الجنة الا من ابا، ټول امت زما جنت ته داخلی شي مگر نه هغه څوک چې په خپل لاس باندې د جنت څخه منع وکړه چې جنت ته نه ځم. صحابه کرام پوښتنه کوي چې یا رسول الله، من یعبا، څوک دی دا چې دا به منع وکړي وایي زه نه داخلیږم، دا څوک دی چې جنت ته به نه داخلیږي؟ پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي، من اطاعنی فقد دخل الجنه ومن عصانی فقد ابا، هر چا چې زما اطاعت وکړي، زما د سنتو اتباع وکړي، هغه جنت ته داخل سو، او چا چې زما نافرمانی وکړي، زما د سنتو اتباع و نه کړي، هغه منع وکړي د جنت، په خپله یې منع وکړي نه ورځي. زموږ علما یو مثال راوړي، یو مثال، یو څوک چې اعلان وکړي په بازار کې یا په مسجد کې چې ماښام زموږ کره واده دی، ټول خلک راسي، غوښتي خو ټول دي، خو په دې کې څوک ورغله څوک نه ورغله.
چا ور له هغه د واده شډوډي و خوړه ولی ما و خوړه خوندې پر واسطه مزه چې نو ور له هغه کوربه منه کړی و نه کوربه خو اعلان کړی و چې راسي بدقسمتی د هغه خلکو و کمزوري د هغه خلکو و چې ور نغله جنت ته هم دا اعلان شوی دی هر څوک به رسول الله وی جنت ته داخليږي خو هو ورسره شرط دا دی چې زما په سنتو باندې زیبا زما اتباع کړي خپل ځان باندې به با خپل سوچ وو یو سړی د ځان سره کور ناست وي چې وته ودرېږه زه به ته وا جنتي یم که به دوزخي یم پر دا خپل ځان هم کله کله سړی سوچ وهي دا خپل ځان وتلی په ترازو کې چې زه جنتي یم که دوزخي یم دا تله کېږي ته ودرېږه چې زما سره ایمان سته که نسته دا ایمان هم تله کېږي معلومېږي سړي ته پیغمبر علیه الصلات وسلام فرمایي هر هغه سړی که د نیکۍ په کار باندې خوشحاله کېدی د نیکۍ کار یې وکړئ لمونځ یې وکړئ یو روژه یې ونیوه یو څه سنت یې راژوندی کړئ مسواک یې ووهئ بل داسې د نیکۍ کار یې وکړئ یا د دنیا په یو کونج کې بل چا د نیکۍ یو کار کړی دی دی په کور کې ناست دی په خوشحاله سو د هغه سړي سره مینه پیدا سو دا سړي سره ایمان ورسره دی د دې سره ایمان ورسره دی دا چې په نیکۍ خوشحاله کېږي ایمان ورسره که چیرې خدای نه کرده داسې و یو چا د بدی کار وکړي ګناه یې وکړه نه پخوا بدی کېدی یا په دنیا په یو کونج کې چا بدی وکړه دی د هغه په بدی باندې خوشحاله سو پوه دې سي چې ایمان ورسره نسته د دې سړي د لیرې به نظم اوس به یو مثال راوړم که نه یو سړی په دې باندې خوشحاله دی چې ښه دی چې سږ کال حج و عمره بند سوه حرام یې بند کړي په دې خوشحاله دی که نه نو خو حج راباندې فرض وکړی به دغه سړی دې پر خپل ایمان باندې غور وکړي د دې سړي ایمان چندونې ایمان نه دی که ورسره وي هم چندونې ایمان نه دی که په دې خوا بدی و چې هغه حرم مقدس ولې بند سو د عبادت نه پوه دې سي دا سړی چې د دې سړي سره ایمان په دې خوا بدی دی دی غریب بس چې په نیکۍ خوشحاله کېدی او په بدی باندې خوا بدی کېدی ایمان ورسره سته که چیرې سړی په نیکۍ خوشحاله کېدی نه په بدی خوا بدی کېدی نه هیڅ باک لا نه کړ په هیڅ مسلمان یې خوا نه بدی د مسلمان ځورونه او تکلیف دا هیڅ شی نه ورته معلومېدی په دې دې ښه پوهسي چې د دې سړي ایمان چندونې ایمان نه دی ایمان یې چندونې ایمان نه دی ګورئ دا یاد ساتئ په دې خپل ایمان باندې غار کول پکار دی ګور تلل خو یې اسانه دي سړي ته معلومېږي یو سړی چې سونا ورسره وي نو د دې سونا خو سړی قدر کوي خاص کر چې بیا د زرګر دکان ته ورولې هغه د سونا زرګر په دې سونا باندې ډیر ښه پوهېږي نو دا سړی ته معلومېږي چې زما سره سونا ده او کم سړی چې غریب نه پوهېږي په دې باندې نو هغه ته بیا قدر نه معلومېږي یو سړی ته هلته د سنتو قدر معلومیږي چې د سړی سره د سنتو عظمت د سنتو اهمیت د پیغمبر علیه السلام محبت په زړه کې وي بیا سړی په پوهېږي که د رسول الله محبت د پیغمبر علیه السلام د سنتو اهمیت د پیغمبر علیه السلام د سنتو عظمت د سړی په ذهن کې نه وي هغه سړی بیا د سنتو په ارزښت باندې نه پوهېږي بیا په سره زر څه پوهېږي
اغنه پيږي کنه. زمر علماء یو مثال ذکر کی، یو مثال یو سړی راغلی د دې د پاره په یو عالم باندې سبق شروع کی. اغه عالم چې به سبق ورته وای د تشویق د پاره، د ترغیب د پاره، ولیاره اوس می دون غټه مسله درته بیان ک، زر روپی ارزي دا مسله، د زر روپو د شیز دک دا د شوق د پاره کني، زر روپی خو نه دی نه چې دا یز دک د به شوق پر رالی چې زر روپی خو خلکو ته ډیر شی دی کنه. خلک پر روزانه په 1500 سهار در مازګره ولاړ، ما ته یې په 15 منټه کې یوه مسله وښوده زر روپو زده کوله بې کرا کرار. بله ورځ ملا صاحب لوړ سو، وای نن مې د لسو زر روپو مسله درته وښو. خوشحاله سو چې ولا دا خو ډیر غټ کار وسو د خیر. دا بل ورځ یې څه پسې ګام ورغټ کوي، وای نن مې د شلو زرو روپو مسله در وښو. دی در هغه خوشحاله سو طالب. څو ورځې چې راکلی اخر هغه طالب ته وایي، وای طالب جانه نن یې زده که، د یو لک روپو مسله در ښیم چې هیره یې نه کې. یو لک روپۍ ارزښت لري. طالب هم ښه متوجه شو مسله چې ور وښو وزده یې که. د ځانه سره د سبقه وروسته یې سوچ پر وواهئ چې دا داسې مو ښه سړی دی، ښه عالم دی، دونه ګرانی ګرانی مسلې راته ښیي. یوه ورځ د زرو وه، بله ورځ لسو زرو ته ورسېدی، بله ورځ شلو زرو ته ورسېدی، بله ورځ 500 زرو ته ورسېدی، بله ورځ یې د یو لکو مسله موته راته وښو. ترازه د دې مسلو نن په بازار کې ریټ معلوم کړو چې څنګه دی په بازار کې دا مسلې په څو خرڅېږي. د خیر زموږ د زمانې خلک داسې خلک دي ګورئ، یاڅه د مسلې په ارزښت نه پوهېږي غریبانه، د دین په قدر نه پوهېږي. یوه ډبه کوچنۍ ډبه دونه تیلي یا ډبه خو لا چېش دا پلاستیکي تیلي د غوړو نه ده، ته دا په لغته ور ووهه چې د ده څه حال دی. درس جنګ در سره کوي کې نه سره کوي. اما دلته د ده په مخ کې سنت پایماله کوه باک لا نه پکې. وته خدای بنده دا څنګه خلک دي، دا زموږ د زمانې. په کلي کې سنت پرېښوول کېږي، ماتېږي. دی هم دعوه کوي چې زه دی د کلي مشر هم یم، خاورې دې مشرتوب سي. په شرګه کې به ستا سره ګوري. الله کلکم راعین و کلکم مسؤول عن رعیتی ولک لاړ شي. د کور مشر به د کور راکشي، د کلي مشر به د کلي دا راکشي. دا ټول خلک به الله هلته نیسي. بیا ګوره ستا دغه مشرتو په سنتو دي خوا نه بدېده. اما هغه په دکان کې یو با کس که چا در سه عمله کړې وای، بیا به دې څال وای، خوا دې بدېده که دې نه بدې. طالب چې سم سو دکان ته ورغلی وا دکاندار ته وای، په دا دکانو کې تر ټولو ارزانه شی مالګه ده. ورته یې د مالګې یوه تیلۍ راکړه، د زرو روپو مسله به در وښیم. هغه ورته ولاړ سه مسلې چاته په مسلو باندې مالګه موږ نه خرڅو، روپۍ راواړه روپۍ. بل ته ورغلی ورته یې د لسو زرو روپو مسله به در وښیم، یوه تیلۍ مالګه خورا. هغه وای نه نه، موږ مسلو باندې مالګه نه خرڅو. بل ته ورغلی شلو زرو ته ور ورسېدی، کار نه سو سم. آخر یو چا ته ورغلی وای، یو لک روپۍ به در لدی، لو یو لک روپو مسله به در وښیم، خو یوه تیلۍ مالګه راکړه. غر ته یې نه نه ولاړ سه کنه، په مسلو باندې مالګه نه خرڅو. طالب ته زړه لږ شو چې موږ دونه خواري کښو، مسلې مې یادولې و، دونه داسې و، دا یوه د دونه روپو ده، بله د دونه روپو، یوه تیلۍ مالګه نه په وسوه، دا څنګه مسله. سخت خفه دی، سخت دیغ دی. ماښام چې راغلی استاذ پوښتنه ځینې وکړه، هغه موري صاحب ورته طالب جانه ویل،
وای دومره ډیر وخت د مسلې را ته شوې نن لاړم یو تیلی مالګه میرانی و استاد یو لک روفو په مسله باندې یو تیلی مالګه نه کېده مالګه نه فکېده مولانا صاحب چې وا ډیر عالم و راوی بالی خپکه زما خلق سره د مسلو قدر نسته مسلې د غونه قیامت دي داستا هر مسله در دغه لاغټه قیامت دي خو خلق نه پوهي د خلق سره قدر نسته ته مخو عبد کیج یو غمه ور لره ورکی وای ګوره پام کوه هر چا چې په دې غمی شی در کاوي هر دکاندار ته چې ورسي چې هر څونه شی په در کوي نه به ورکه مازګر چې ورستنی دکان ته ورلې ستړي سوې ټول ورځ دی وهل هغه دکاندار چې په هر څو درسه غوښتي د غمې ورک خپل سودا په وکړه طالب خوشاله سو شپه په خوشحالي تیره که ماش سهار چې راکښې نستی لمنځ یې وکړي سبق یې ووایي پر بازار ورسم سړي ته چې غمې و هر دکاندار ته ورښکاره کړي ورته یې درې تیلي مالګه به په درکم راکړې وایي بل تو ورتی سی پنځه تیلی به په درکم راکه یا خیر تر مازګره پورې غمی وګرځاوی په مټی له سو تیلی ته ورسول اخرنی دکاندار په لس تیلی جنرانیش لس تیلی لس کڅونی مال گور کی هغه غمی جن اخی بالای نرانیش لس تیلی خو نو خود په هغه وخت کې په یو پنځه روپی وی مالګه خو په ټولو شیانو کې ارزانه دونه ارزانه ده دا دکانداران یې نن نه باسي دکانو ته وایي غل یې نه وړي ده او قدر د مالګې دونه قدرمند دي چې هر څونه شی غوښې دې پخ کړي د دنیا ټولو شوق پسې دې حلال کړي چې مالګه دې نه وي وراچولې مزه کوي نه کېږي او ښه شی در دې اندازې پورې ده دنیا کې خو به خود چلاو راسي که نه گزاره به خلک وکړي تیره بې کي چې د رسول الله سنت پکې نه وي دا یاد ساته هیڅ زندگی نه ده هیڅ ژوند نه دی ژوند ژوند نه دی که پر ژوند خلک مزه اخلي خوند اخلي د خولې خوږوالی غواړي د بدن جوړوالی غواړي د رسول الله سنت دې په ځان کې راولي بدن به دې نمکین شي کتخ چې نمکین سی بیا خوند کی کنه هغه دکاندار سه هم پر بغل بل دکاندار ته ورتیر سو بالا مازګر دی نا وخت کیږي جنې را رواني شي هغه د سونی والا دکان دی د سرګر دکان دی غمه ورته ونی وي ا دکاندار چې غمه وکاتی وی خندل ول طالب دا غمه در سره یو سه د بازار د سره صدر دی ځای پورې چې زما دکان دی په بلا کې ټول بازار قیامت کې دی زما سره د دې قیامت نس د زما دکان چې ټول د سونی در سره او در پای ډک کې قیامت یې نس کېده دونه قیامت دی طالب اوس خوشاله سو چې هاي څونه قیامت شي در کړی دی هغه نور چا په دوی تیلی مالګي غوښتي چا په یو قدر نور مال مې دی خلګو هغه یو زرګر ته چې قدر معلوم سو پته ولګي دا د سنتو قدر خلکو ته معلوم ندی کچیر خلکو ته معلوم وای لکه دا زرګر چې پر دې غمی دی مین سو دا خلک به پر دې سنتو باندې دومره مین وای جوړوالی په سنتو کې دی خوشوالی په سنتو کې دی صحت په سنتو کې دی ښه زندگی په سنتو کې ده برکت په سنتو کې دی خوشحالی په سنتو کې ده د کور اتحاد اتفاق دا په سنتو کې دی کڅوک غواړي سرمایداری دا په سنتو کې ده کڅوک غواړي چې زه دې ښه زندگی تیر کړم دا په سنتو کې ده د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په سنتو کې چې د چا سره په سنتو باندې هغه زندگی وی
اغا سړی بیا بختور و برکت جن وکنه، اغا خاندان برکت جن وکنه. خو افسوس دی چې خلکو ته د سنتو قدر نه یې معلوم. حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي من اکل طیبا، هر چا چې حلال پاک شی وخواړي، پاک وخواړي، و عمل فی سنت او عمل وکي په سنتو باندې، په سنتو باندې عمل وکي، و امن الناس بوائقه، او په امن و خلق د تکالیفونه دخل الجنه، دا سړی جنت ته داخل شو. درې خویونه دي په ځان کې راولي، ګوري درې خویونه، یو دي حلال خوري، د حرامو څخه دي ځان ساتي. رسول الله حرام ډیر بد شی دی، ګوري د حرامو څخه ځان ساتل پکار. هر حرام بد دی، هر ګناه بد ده، د دې څخه ځان ساتل پکار دی. دا ښه یاد ساتئ، تاسو خو به په ذهن کې دا راغلي چې موږ تاسو کله ګناه وکړو، کاکا کله یې نسو را خبر، تیره سوه هېره سوه. نه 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 نه، الله پاک وایي وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُمْ بِهِ اللَّهُ. الله پاک وایي که چیرې تاسو یو شی ښکاره کوئ، په ښکاره یو کار کوئ، یا یې په پټه باندې یو کار کوئ، الله پاک به د دې حساب در سره کوي. فاشرګاه دا دومره مخلوق چې راجمع یې، د هغه په مخ کې به تا الله بیا رسوا کوي. د حرامو سه سخت اجتناب کول پکار دی، ناروا عمل سه ځان ساتل پکار دی. دویم شی پیغمبر علیه السلام یاد کړی دی، په سنتو باندې عمل کول. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سنت عجیب دی، شرعی سړی شایسته کوي. سنتو والا چې موټر ته ورخیږي، خلک یې عزت کوي. کم چا چې په سنتو عمل نه یې کړی، هغه خلک عزت نه کوي. الله پاک شان دی کنه، یو مثال سر پراوړه مکنه، دا د دنیا عزت دی، د دنیا عزت. چې کافران په یو موټر کې سپاری، په یو موټر کې کافران، مسلمان نان خو مکو. چې یو سړی وروخیږي، ښه پر سنت طریقه لنګوټه یې تړلې، ښه پر سنت طریقه ژیره، پر سنت طریقه باندې جامې اغوستي، پتلون و نیکټایي نه، چې دا اسې ور وختي، بس موټر ډک دی، د خلکو سیټان ډک دی، یو سړی وغورځېږي، هغه ژرم خریلي، نیکټایم تړلی، پتلونیم اغوست، راسه ته کښېنه دلته. ولې ستا سترګې د هغه در سترګو ډېرې دي؟ دا ستا سترګې څلور دي، د هغه دا دوې دي. ستا لاسونه څلور دي، د هغه دوه دي. ستا پښې څلور دي، د هغه دوې دي. په چیش کې ته پر بالای، په ایمان ووایه، په ژیره کې پر بالای، د هغه ژیره نست. ژیره د چا سنت دی؟ د پیغمبر علیه السلام. په لنګوټه کې پر بالای، د هغه لنګوټه نست. په کالو کې پر هغه باندې خوندور وي، تنګ کالی دي نه دي اغوستي، درشي دي نه ده کړې، ښه غټ کالی دي، پن ډبل اغوستي دي، د رسول الله پر سنت طریقه دی، درته سیټ خالي کوي، وایي راسه ته کښېنه. دی درته چوکۍ او کرسی پرېږدي، دا د دنیا عزت دی. ستا خیال دا دی چې ته به د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنتو باندې مالا مال زیبا شایسته حشرګا ته راځي، بیا به تا الله په اور سوځي؟ کلا وحاشا، داسې کېدای نه شي کنه، داسې نه شي کېدای. الله پاک چیرې هم بیا داسې خلک په جهنم نه سوځي چا چې عمل وکړي په سنتو باندې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام. دریم شی رسول الله صلی الله علیه وسلم یاد کړی دی، و امن الناس بوائقه، په امن و خلق د شرورونه، د تکالیفونه. څه نا څه خلک خو به کوشش کوي د حرامو څخه ځان ګوري، د حرامو څخه ځان ګوري ګوري. څه نا څه خلک کوشش کوي د دې چې سنت را ژوندي کړي. یو څه خلک د دې سبه هم شاید کوشش کوي چې ځان وساتي چې مسلمان ته ازار ورسي.
اما خو ډیر خلق د دې سزان نه کوي. د مسلمان ازار ډیر توانی دی ګور. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي اتقوا دعوة المظلوم، ځان وساتی د شراسه د مظلوم، ليس بينها وبين الله حجاب، د الله او د مظلوم د شرا ما بین کی پرده نست، الله دې ژر شرا قبلی کن. زمر د زمانی خلق په دې بازو شیانو کې سوچ نه وهی ګوري، یاد سا امسایه په تکلیف کوي، په ازار کوي، په چاپ سی دروا وای په تکلیف کوي، بهتان و شیطانت پسې کوي په تکلیف کوي، مسجد کې په سب کې در سره ولاړې په اوږه دې دی دی کوي په تکلیف کوي. دی و د خدای بنده، حضرت رسول الله څه فرمایي؟ والله لا یؤمن، والله لا یؤمن، والله لا یؤمن. درې واره رسول الله ویلي په الله قسم مؤمن ندی، په الله قسم مؤمن ندی، په الله قسم مؤمن ندی. قیل من یا رسول الله؟ څوک ندی مؤمن؟ لا یأمنو جاره بوائقه. پیغمبر علیه السلام وایي هغه څوک چې امسایا د شرور صفه امن نه، چې امسایه د شرور صفه امن باندې. مسجد کې نسوی جنې په امن، یاو دویمه خبره په مدرسه کې نسوی جنې په امن، په محله کې نسوی جنې په امن، په روډو پر سړک نسوی جنې په امن، په موټر کې نسوی جنې په امن. د زما استاد خپل لاس گناہ دا یاد ساتا، بیا چې هر مرض در باندې رالی بیا د مظلوم شراد ستا در چمړه بخیږي ګوره، یاد ساتا ستا در پوست به داخیږي. دا کم قانون وایي، دا کم دستور وایي، دا بشری حقوق څه سوه چې مسلمان په دا سره ټک ته پر لمر باندې ناست بیا هیڅوک یو پوښتنه هم مه پر کوه ولې څه پیښه ده؟ یو مرض دی راغلی دی، دروازه پکې بنده شوې ده، یو څوک اوس کتل په کار دي، څوک دې کښېنولې؟ زنانې ناستې، ماشومان ناست سره ټک ته، د الله سوا هم په کار دی. الله به داسې عذاب راولي په لکونو انسانان به الله مړ کې ګوري. زموږ په علماو کې مولانا روم یو غټ ولي تیر سوی، غټ ولي دی، د هغه یوه غټه شرحه د مثنوي شریف چا لیکلی دی یو عالم، هغه کې لیکلی دی یو مرغۍ د غره په سر کې ځالګۍ جوړه کړه، هغې یې پکې واچولې، دوه چچي یې پکې وایسته، دوه هلته د دوه هغې وې، دوه چچي و، دا دوه بچي د دې مرغۍ تږي سوه، تږي سوه، تږي چې تږي سوه مرغۍ الله پاک ته خواست وکړي، وایي یا الله باران اوروه چې دا زما بچان اوبه شي، دا زما بچان اوبه شي. وستا بچان د غره په سر کې دي، د غره په لمن کې په زرهاو کورونه پراته دي انسانان، دا چې دونه باران وسی د غره د سره سره اوبه سمی سي، دا به بیا به ژوندي پاتېږي دا خلک؟ نه، الله هغه الله صمد ذات دی، د مرغۍ دا دعا یې واورېده، باران یې واوراوی، د غره د څوکې سره اوبه ورته سمی کې، هغه نور خلک یې ټول تباه کړه، مړه یې کړه په اوبو یې. ته به د یو مرض نه ځان خلاصې شې، واوره ګوره، یاد ساته، الله به دی عذاب در باندې راولي چې بیا به د ګنډلو چل نه درځي. بعضي خلک بیا د لغړیتوب په نامه باندې دا چمونه کوي چې عقل یې والله خبرداشي، د بل زنانې ځغله وه، د بل ماشومان ځغله وه، بیا هر ځای چې دی علاقه هلته دی علاقه، و د خدای انصافداره لږ وبیریږه د الله، ستا د عقل څه سو؟ دا ستا څه په کوم شي کې جلا دی؟ هغه ستا د بشریت تقاضا څه سوه؟ هغه ستا د اسلامیت تقاضا څه سوه؟ هغه ستا د پښتنیت تقاضا څه سوه؟ هغه ستا د امسایتوب و ګاونډیتوب تقاضا څه سوه؟
یو شی نسته در پکشی کی لش خو کتل پکار دی او په خله باندې دعوه کوي چې زه د رسول الله امتی یم د پیغمبر علیه الصلاة والسلام امتیتوب بیا دادی چې ته ورسه په دې سره غرمه کې ماشومان ناست په دې سره غرمه کې زنانې ناست دي دا د اسلام دا اسلام خاصه ده دا د مسلمانۍ دعوه ده نو کوي شرم نسته نو کوي حیا نسته نو کوي غیرت نسته یو څو خو سړی پله وګوري که نه څه پېښه شوې ده مرض راغل چې مرض راغل څوک یې ونیو دا مرض به ستا بیخ باسي یاد ساته داسې به دې دا مرض وهي الله به غلبزې در باندې مسلط کوي ته وه د مرضونه را روان دي د خیر الله به ملخان در باندې مسلط کوي هغه چا چې ظلم کاوی د ماشومانو سره فرعون ظلم وکی الله چنګوش پر مسلط کی فرعون ظلم وکی الله ملخان باندې مسلط ک فرعون ظلم وکی الله پاک په بحر قلزم کی غرق کی سلمان سره سړی اسلامی سلوک کی اسلامی اخوات کی سړی نشکتل پکار دی زمش د زمانی خلق داسې دي بس چې څه په لاس ورځي څه تکلیف جوړیږي هغه جوړی بس دې ته دی خوشحاله دا زندگی مختصره زندگی ده وهم مه کوئ بیریږی ما دا پنځه ورځې ژوند دی چې ولاړ سې اخواته بیا زما استادا جوړه ده د خیره هغه چا چې ظلم یې کړی دی هغه به تبای الظلم ظلمات یوم القیامه رسول الله فرمایي د پیغمبر علیه السلام پر طریقه باندې ولاړ د حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت را ژوند وکړ را ژوند کول پکار دی داسې ژوند کول پکار دی حضرت عبدالله بن مغفل رضی الله تعالی عنه تمام صحیح ستو د حدیث راوړ دی ټول صحیح ستو حضرت عبداللہ بن مغفل رضی اللہ تعالیٰ عنہ ناس تھی مجلس کی مرگری اور سر ناس حضرت عبداللہ بن مغفل رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو مرگری تو قتل اغا مرگری دبر راواخی دا خاوری نمزک باندی سر ناس تھی نو یو دبر راواخی دا سی وینی سی دا کشنی شگده یو غرزی بیای راواخی وی غرزی دا حضرت عبداللہ بن مغفل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور پکر شو تای سړی پیغمبر علیه الصلاة والسلام دا پیل ندی خوش کړی یو روایت کې دا لفظ راځي دا یې ندی خوش کړی دا ما کار مکوه دلته په مجلس کې ناست یې دغه ډبرې مه غورځوه دا رقم په دې ګوته باندې کښیږدې دا یې وغورځی دا ندی خوش کړی دوهم روایت کې راځي ورته ای سړی رسول الله د دې سه منع کړی ده په مجلس کې دغه کوچنۍ شګې مه غورځوه دا ډبرې مه غورځوه پر ګوته یې کښیږدې وی غورځی چې دا خبر یې وکړه هغه سړي بله شګه راواخیسته وی غورځه حضرت عبدالله ته خشم ورغلی ورته وایي ګوره ما درته ویل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې سه منع کړې ده دغه کار دا رسول الله نه دی خوش کړی دا یې نه دی خوش کړی پیغمبر علیه الصلاة والسلام دا کار پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورتوایی ګوره په دې کار باندې دا خوش کړی یې ولې نه دی عبدالله وایي د دې په خاطر یې نه دی خوش کړی چې رسول الله وایي په دغه ډبره غورځولو باندې ښکار نه کیش په دې باندې سړی د غرب څه ویشتی سي نه انیسي ویشتی په دغه باندې دشمن کافر نه مړ کیږي په دغه رقم ډبره مړ کیږي په دې خو دشمن نه مړ کیږي ها یو تاوان پیشیږي در سره ناست خلق په مجلس کې ستا مرګري چې ستا سره ناست دي د دغه مرګري که پر سترګه برابره سړندیي د دغه مرګري که پر غاښ باندې برابره سي نو غاښ ورباسي ورماتیي
نو دا ولیکه دا مکو اغه پر هغه سربیره بیا ډباره وغورځو. حضرت عبدالله بن مغفل رضی الله تعالی عنہ ورتوی والله لا اکلمک قزا و قزا، په الله قسم زبستا سره خبرې نکوم دون و دون وخت. د مسلم شریف په روایت کې راځي والله لا اکلمک ابدا، په الله قسم زبستا سره د ټول وخت د پاره خبرې نکوم. تا د صحابه و زندگی چې د رسول الله سنت دی پریشو بیا در سره خبرې نکوم. زموږ د زمانې خلق په هغه چا پسې ځغلي چې د رسول الله سنت یې پرې ایښ، په هغه پسې. حدیث پاک کې راځي پیغمبر علیه السلام وایي تاسو د مسلمان سره در درې ورځې زیاتې خبرې مه بندوئ، هغه که چیرې ستا ذاتي تاوان و، ستا سره یې د مالګې تیلۍ ځغلولې وه، ستاسې یې پټو ځغلولې و، ستا سره یې پر سرای پر دیوال دعوه وه، نو در درې ورځې خبرې زیاتې مه ورسره بندوئ. زموږ د زمانې د پر خپلو شیانو خوا به دی، خو د رسول الله په سنتو باندې خوا نه به دی. تاسو وایاست په ایمان حشرګاته موږ تاسو راځو، د کم سړي سره تا سلام بند کړی دی چې په تا کې د سنتو خلا ده، نو ځکه زه در سره خبرې نه کوم. تا خو راځي زما استاذ هم الله پوښتنه کوي حشرګات ولې دې سلام نه ورسره بنداو، یا د رسول الله سنت ماتوله ته ورسره ناست وي خندل به دې ورسره. حضرت عبدالله ورته څومره اشد قسم اخلي والله لا اکلمک ابدا، د ابد د پاره به در سره خبرې نه کوم. زموږ د زمانې خلک ډبرې خو غورځي، مسلمانان خو زوروي په تکلیف کوي، هلکه خدای نشان زده که چې دشمن ویشته کیږي پر دشمن نسوې یو ځای ورتیر. چیرې مې ته نه ولیدې چې دشمن ته دې یو کلکه خبره کړې وای، مسلمان چې پر څه ترتیب زوریږي پر هغه ترتیب یې زوروي. د مسلمان سترګې ورلندیې، د مسلمان غاښ ورباسي. د خدای انصافداره لږ خو ته کافر ته مې یو ځای غوره ووهه، کافر ته هم سړی یو څه برک برک کله کله وګوري، کافر ته نه سي کتل. د هغه چا سره به څه ګیله سړی کوي، خپل کلي ته دې راسه، په خپل کلي کې دې څه حال دی چې کله دې زوی زوکړی د ټکانو دې څه حال. بیا ها د دوبی زمانه ده، د شپې پیرونه شروع سي، ټکان شروع سي، سړی چې وایي جنگ شروع سو، که څه کیسه ده. سار چې پوښتنه وکړي وایي د پلاني زوی زوکړی دونه ټکان یې کول، پلاني سړی کې په موټر کې مرګولۍ مښتی ده، هغه انداره یې ورماته کړې. پلانی سړی کې مرمۍ سړه را ایله سوې ده، دا سړی خو پر اسمان نه ځي خو بیرته را ایله کېږي. لږ خو وبیریږئ د خدای بندګانو، د خوبه خو دې و ایستي، زهیر خو دې کوي. بیا یې په خطا باندې وژنې هم، په خطا باندې چې دې مړ کړي کپاره هم در باندې ستا، دیت هم در باندې ستا، دا شرعي مسله ده. اوس ښه زموږ د زمانې خلک دومره سوچ نه وهي، دومره فکر نه وهي، بس چې څه کار یې په وسه کېدی هغه کوي، چې پر یو رقم مسلمان زورېدی پر هغه رقم یې زوروي. قانون دا دی، امام غزالی رحمه الله ذکر کړی دی، امام غزالی رحمه الله فرمایي کچا څلور دعوې وکړي، دا دعوه یې وکړه چې زما جنت خوښ دی، جنت مې خوښ دی، او د الله پاک اطاعت نه کوي، د الله په کتاب عمل نه کوي، دا سړی درواغ وای، جنت یې نه دی خوښ. کې خوښ وای بیا بیا د الله په کتاب باندې عمل کولای. امام غزالی رحمه الله وای که سړی دا دعوه وکه، دا دعوه یې وکه چې زما د دوژخه سبد کیږي، زه د دوژخه بیریږم، او ګناه نه پرېږدي، ګناه کوي، دا سړی درواغ وای، نه بیریږي، کنه ګناه به پرېږدي. امام غزالی رحمه الله وای کچا دا دعوه وکه چې زما د الله پاک سره مینه محبت دی، د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت یې په ځان کې نه راوستل، دا سړی درواغ وای. څنګه محبت دی د الله پاک سره چې ستا د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت په ځان کې نه راوړي؟ څلرمه خبره دا ده، که یو چا دا دعوه وکه چې زما د الله پاک سره مینه ده،
او بیا پر مصیبتو تکالیف باندې صبر او زغم نکاوي خواهشات باندې فسیو دا سړی هم دروغ جن دی نبی علیہ السلام دا تکلیف چې پر تا راولي څوک یې راولي الله فاق دا غم چې پر تا راولي څوک یې راولي الله فاق دا شادي چې پر تا راولي څوک یې راولي الله فاق بیا تان مرته مسلمانان ولي کښې نه ویلي معلومه ده چې پر الله عقیده نه لري که نه چې الله ما و تا ته یو شی نه را پیش کړی را پیښېږي نه را پیښېږي د الله په ذات باندې عقیده ساتل پکار امام غزالی رحمه الله فرمایي که یو چا دا دعوه وکړه چې زما د پلانی سره مینه ده محبت مې دی محبت مې دی ورسره بیا به د هغه سړي خبره و ده ته در نورو ټولو خلکو در خبرو محبوب وي مجنون خو مجازي عاشق و تاسو به هم د نامه اورېدلي لیلا د کلا څخه را ږغ کړه دلته په شور و دا نور خلک هم ده ور ږغ کړه چپ ږغ مه لري لیلا اواز راغی در دې ټولو یې د چا اواز خوښ و د لیلا اواز یې خوښ و ځکه پر عاشق ورسره مینه یې وه یو شاعر وایي وای فضله مې نه لګي د کیس او د کسرا خبرې ما ته کوه د محمد رسول الله خبرې کنه د حضرت رسول الله خبرې خوند کوي چې د رسول الله خبرې شروع چپ دا نور دي ورې کیسې دا نورې خبرې خوند کوي د دې مخلوق د دا نورو خلکو نه دویم دا چې کم څوک د چا سره مینه وي هغه به د هغه چا په مجلس خوشحاله وي الس هغه سره بیا ناسته خوښ وي د هغه سره بیا ناسته خوښ وي د رسول الله سره که د چا مینه و علما و فقرا بیا خوښ وي خانان و باچهان بیا نه وي خوښ دا ښه یاد ساتي که رښتیا د رسول الله سره مینه وه که نه وه ورسره مینه یو د هغې د خولې خبرې دي سړی د حضرت رسول الله مجلس بیا بیا د هر چا در مجلس خوښ دریم علامه د مینې دا د ګوري درې خویونه به په سړی کې د چا سره چې د مینه ده د هغه خبرې به دې د نورو در خبرو خوښ وي د چا سره چې د مینه ده د هغه مجلس به دې د نورو در مجلس خوښ وي د چا سره چې د مینه ده د هغه رضا به دې د نورو در رضا خوښ وي چې په چش رسول الله خوشاله کیږي موږ به په هغه باندې خوشاله کیږو کنه چې رسول الله په خوا بدې کیږي په هغه به څوک کیږو خوا بدې کیږو کنه مینه هم داسې خوند کوي پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې مدینې طیبې ته راغلی پیغمبر علیه السلام مسجد نبوي جوړ کړي د جمعې لمونځ خو وختي شروع سو مسجد لا نه و جوړ سوی نبی علیه السلام شروع کړي اوږده مسله د مختصر ټکې راوړل حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د جمعه په ورځ باندې خطبه ورکول دا چت د مسجد چې دا د خورما او د شاخلو سره جوړ دا شاخونه پر اچول چې باران به شروع سو وبم به تراتوي دي پیغمبر علیه السلام به د جمعه په ورځ باندې خطبه ورکول نبی علیه الصلاة والسلام د خورما د درخت پر وچه تنه باندې پر دې به درېدی رسول الله صلی الله علیه و سلم وچه درخته ده درخته پیژنې پر دې باندې درېدی پیغمبر علیه السلام د جمعې په ورځ به خطبه ورکړه پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته یوه زنانه راغله د مدینې منورې یوه زنانه ورته وایي یا رسول الله زما مرئی نجار دی نجار ښه دا منبر به درته جوړ کړي درې زینې به ورلره ورکړي ته به د جمعې په ورځ خطبه ورباندې وایې پیغمبر علیه السلام ورسره خوښ را روانې جمعې ته یې داسې زبردسته منبر راوړی دی نجار جوړ کړی دی پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې پر منبر کښېناستې اذان شروع سو هغه درخته یو په کونج کې هغه وچه تنه کښېښوه په هغه وچ ځای کې هلته پرته ده د هغه د مسجد په کونج کې درې ټکې راځي دومره په زوره دې درختې ژړا شروع کړه لکه اوښه چې خپل بچي ته نارې وروهي
دویم ټکی راځي دومره په زور بغاری کې دی لکه مور چې پر ځوان زوی پر مرګ باندې ژاړي، دومره په زور ژړا شروع. درخته د وچ لرګی دی، بغاری شروع سوې. مسجد نبوي کې ټول انسانان متوجه سو، هغه درختی ته ګوري، دا څنګه ژاړي، دا څه ژړا سو. خلق گرد ورته متوجه دي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک منور اطهر رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خپل ور ولاړ سو، د یو کول مطابق پر سر پر دې درخته باندې لاس کښېښوي، ایمان یې بل کول مطابق په غیږ کې ونیول لکه مامور چې ماشوم امنه، ایمان یې. پیغمبر علیه الصلاة والسلام نیولې ده چې ایمان اسوه، ایمان اسوه. بیا د هغه څه وروسته رسول الله صلی الله علیه وسلم راغلی، هغه درخت ورته وویل و یا رسول الله، کومه بدقسمتي ده چې پخوا به ته په ما کښېنستې، نن زه نامحروم اسوم د هغه. کومه بدقسمتي ده چې مسلمانان مسلمانان ځوروي، کومه بدقسمتي ده چې مسلمانان د رسول الله سنت پرېږدي، د بل کافر هغه رسم و رواج په ځان او په کور کې راولي، څه وجه ده؟ پیغمبر علیه الصلاة والسلام په الله قسم خوري، وای په الله دې مې قسم یې، که ما په غیږ کې نه وای ټینګه کړې دا درخته، در قیامت ته به ژړلی زما په فراک نس. کاشکې خو په مشکې د دې وچې درختې عقل و شعور وای. د رسول الله په جلاوالی پسې درخته ژاړې که نه، چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ذات جنې ولاړې. زموږ کې دومره سوچ نشته، سنت پرېښوله کېږي، خوای نه بدېږي، سنت پاته کېږي، پر هغه باندې ژړا نه ورځي. په وینو ژړل په کار دي زموږ استاسو د پاره د رسول الله په سنتو پسې ګوري. څوک چې د رسول الله سنت په ځان کې راولي، الله تبارک و تعالی د هغه سره مینه کوي، الله ورته ګناه معاف کوي. الله پاک دې زموږ استاسو ګناوي معاف کړي. چې څومره مسلمانان په تکلیف دي، الله دې په استراحت کړي. الله دې دا سر ناخلاصه مسلمانان، الله دې د دې سر ور خلاص کړي چې زموږ ګټه د رسول الله په طریقه کې ده، د رسول الله په راوړي دین کې ده. په دې کې زموږ ګټه ده، د کافرانو په خوشحالولو کې، د کافرانو په قانون کې، د کافرانو په دستور کې زموږ هیڅ ګټه نشته. الله دې دا ستړی امت، د امت مسلمه وساکي. الله پاک دې چې څومره مسلمانان په تکلیف، الله دې په استراحت کې. الله پاک دې هغه مسلمانان چې د الله د دین خدمت کوي، الله دې حافظ و ناصر و غاور شي. الله رب العزت موږ و تاسو زموږ استاسو مور پلار د حشرګاه میدان ته په سپین مخ کې راول. الله تعالی دې می د رسول الله د مبارک لاسونه د حوض کوثر اوبه نصیب کړي. واخر الدعوان ان الحمد لله رب العالمين.